په هرات ولایت کې د اوبو د میقو ساګان شتون او د اوبو نه مدیریت لامل په دې ولایت کې اوبو سطح ټیټه شوې ده. د اوبو رسونې ادارې مسؤلینو په یو خبرې ناسته کې ویلي چې د دې ولایت په ځینو سیمو کې د اوبو سطح اووه متره ښکته شوې او په ځینو سیمو کې له دې هم زیات اوبه ښکته شوې دي. د دې ادارې رئیس ټینګار کوي چې حکومت د ځمکې لاندې اوبو لپاره هیڅ پروګرام نه لري او دا دنده د اوبو لګولو او برېښنا وزارت پورې وتړله. پاندې حال کې مدني فعالان په دې ولایت کې د اوبو سطح ټیټوالي په اړه اندېښنه ښیي او وایي د اوبو لوی ذخیرو شتون د دې سبب شوی چې د ځمکې لاندې اوبه ښکته لاړې شي او د حکومت څخه غوښتنه کوي چې په دې برخه کې دې جدي پاملرنه وکړي. بسیار بیرویه در سالهای اخیر مورد استفاده قرار گرفته که امیدواریم دولت در قبال این مسئله یک راهکار هدفمند جستجو کنه. بل خو د هرات ولایت سیمایز اداره هم وی چې سکل د ولایت د وچکالی سره مخامخ ده او د سلما بنو به د 2 میلی متره مکعب څخه 800 زره تخته شوی. خدای اداره وی چې تازه هڅه پیل کړی چې د اوبو د بیځه مصرف مخه ونیول شي. همدا مهال د هیواد ډیری ولایتونو د اوبو د کمښت سره مخامخ ده. څه موده وړاندې د اوبو رسونې عمومي ادارې اعلان وکړ چې په کابل، هرات او یو شمېر نورو ولایتونو کې د اوبو سطح ټیټه شوې ده.